السلام علیکم دوستان، خدای چې جوړ روغ یاست. د نن په ویډیو کې ما غوښتل چې تاسو سره د یو څو مهمو موضوعاتو په باره کې چې هغه په کمپیوټر ساينس کې ډېر مهم دي. اما څوک چې نوې کمپیوټر ساينس ته راسي ډېر مشکل وي چې هغه د هغه تصور وکړي په خپل ذهن کې چې دا څنګه شیان دي او دا څنګه کار کوي. نو هغه کانسپټونه یا مفهومونه چې دي هغه یو پروسیس دی، بیا پورټ دی او نیټورک، لوکل نیټورک. نو دا داسې کانسپټونه دي چې هغه ډېر مشکل دی چې اول څوک په ذهن کې دا تصور وکړي چې دا څه شي دی. نو ما غوښتل چې هغه په اسانه طریقه تاسو ته تشریح کوم، څونه چې زه پوهېږم. نو امید لرم چې دا ویډیو ستاسو لپاره مفید وي او په اخر کې د دا ویډیو تاسو ته دا مشکل مفهومونه اسانه سوي. نو اول به راسو پروسیس ته. پروسیس په کمپیوټر کې چې هر پروګرام چې موږ انسټالوو او بیا هغه پروګرام شروع کوو هغه یو پروسیس دی. مثلا که تاسو په کمپیوټر کې یو براوزر ولرئ لکه کروم چې کوم وخت تاسو انسټال کړئ هغه په هارد ډیسک کې یو ځای سیف سي. بیا چې تاسو غواړئ چې کروم شروع کړئ تاسو ورځئ د کروم پر آیکن باندې، هغه باندې کلیک کوئ نو کروم سٹارټ کیږي او تاسو د هغه پروګرام استعمالوئ. دغسې که تاسو مثال مایکروسافټ افیس انسټال کړی یا مایکروسافټ ورډ یا مایکروسافټ اکسل، دا هغه پروګرامونه دي کوم چې تاسو کوم وخت شروع کړئ هغه پروسیس سي او هغه هلته شروع وي. بیا چې کوم وخت تاسو دا پروګرام نه استعمالوئ تاسو پروګرام بند کړئ، هغه د ایکس ساین ووایئ، پروګرام خپله بند سي، بیا نو پروسیس د بینه ولاړ سي، نو دا پروسیس بند سي. مثلا بعض وخت تاسو نوٹ کړئ ستاسو کمپیوټرونه په مرور د زمان سلو کیږي. هغه دا وي چې بعضې پروګرامونه چې تاسو انسټال کړي هغه یو رقم پروسیس دی، هغه ته ډیمن پروسیس وایي. خو یو خو داسې پروګرامونه دي چې موږ یې وینو په خپلو سترګو باندې چې دغه پروګرام ما شروع کړی دی، دا د براوزر دی، دا د مایکروسافټ افیس دی، مایکروسافټ اکسل دی. او بل داسې پروګرامونه دي کوم چې دوی ډیمن پروسیس ورته ویل کیږي چې هغه شاته دي او موږ په خپله نه وینو، اما هغه یي. نو هغه څه کوي چې هغه د زموږ د کمپیوټر هغه سی پی یو او میموري چې ده هغه استعمالوي، نو پر هغه باندې لوډ راځي، په دا رقم زموږ کمپیوټرونه سلو کیږي. نو بعضې یو طریقه دا ده چې تاسو کوم پروګرامونه چې نه وي په کار یا داسې ډیمن پروسیسز چې هغه ضروري نه وي هغه بیا تاسو ډیلیټ کوئ د خپل کمپیوټر څخه، هغه پاکوئ. نو دا خو سو پروسیس. بیا راځو پورټ ته. پورټ داسې دی بعضې وخت لکه څنګه چې تاسو کروم چې تاسو په کمپیوټر کې انسټال کړئ هغه یو آیکن درکوي، هغه آیکن یو طریقه ده چې تاسو د هغه لارې د پروګرام سره یو انټراکشن کوئ، شیر کوئ یا بندوئ. بیا داسې پروسیسونه لکه ما چې مخکې وویله چې هغه ډیمن پروسیسز دی، هغه شاته چالانده یي، شروع یي او تاسو یو لاره باید ولرئ چې د هغه سره تماس ونیسئ. نو بعضې پروسیسونه چې دي هغه چې تاسو شروع کړئ هغه پر یو پورټ باندې دوی انتظار کوي او تاسو به د هغه پورټ د لارې ورځئ او د دې سره به تماس نیسئ او هغه چې تماس ونیوئ بیا ستاسو انټراکشن ورسره شروع کیږي. نو یو پروتوکول دی او یو پورټ دی. فرض مثال HTTP او HTTPS دا پروتوکول دی. د HTTP پورټ چې دی هغه پورټ 80 دی، د HTTPS پورټ چې دی هغه پورټ 443 پورټ دی. او بل داسې دی لکه بل شی چې دی چې یو پروسیس په کمپیوټر کې دوه رقمه نیټورک دی. یو لوکل نیټورک دی، که تاسو دلته د ډایګرام ته وګورئ د هغه که تاسو غواړئ چې یو پروسیس شروع کړئ او هغه تاسو ته پوښتنه وکړي چې ته پر کوم نیټورک باندې شروع کړئ، که تاسو غواړئ چې پر لوکل نیټورک باندې شروع سي تاسو په دغه آی پی اډرس ورکوئ 127.0.0.1. لوکل
نیټورک معنا دا ده چې دا نیټورک یوازې په دا کمپیوټر کې دننه دی، د باندې څخه څوک غواړي چې د پروسس سره تماس ونیسي دوی نشي نیولای. کوم انالوجي چې زما په ذهن کې راځي هغه داسې ده، که فرض مثال تاسو د ډایګرام وګورئ، کوم فکر وکړو چې دا شین سکویر چې دی مستطیل چې دی دا یو کور په مثال دی یا یو بلډینګ په مثال دی، دا یو دفتر په مثال دی، او په دې کې موږ مختلف دغه رقمه سکویرونه چې دي او چې نمبرونه پر لیکل دي دا داسې فکر وکړئ لکه یو پروسس چې پر یو سپیسیفیک پورټ باندې شروع وي. نو په ذهن کې که موږ وایو چې داسې یو کوري او په هغه کې مختلف اتاقونه او په دا اتاقو کې یو ډپارټمنټ یا یو نفر ناست چې هغه خپل وظیفه ولري او دا هر اتاق ته موږ دوې دروازې ورکړي، یو دروازه د باندې خواته یو د دروازه د نننۍ خواته. نو که فرض مثال موږ یو پروسس یا یو پروګرام شروع کو او هغه پروګرام فرض مثال پر پورټ 80 باندې انتظار کوي، دا داسې دی لکه موږ چې یو نفر دلته کښېنوي او ورته وویله چې ته پر لوکل نیټورک، نو یوازې دا دننه دروازه موږ ورته خلاصه کړې ده، نو معنا دا ده چې څوک د باندې څه راسي هغه دروازه بنده ده، هغه ته جواب نه ورکول کېږي. اما د دننه پر لوکل نیټورک چې څوک دغه هغه دروازې ته ورسي 80مې دروازې ته هلته جواب ورکول کېږي. نو دغه پورټ داسې دی لکه یو دروازه چې په سرور کې او پر یو دروازه باندې پر یو پورټ بعضې وخت د باندې ته خلاصه وي اما بعضې وخت نه وي خلاصه. بیا په کمپیوټر کې یو شی دی فایروال ورته وایي، فایروال یو سیکیورټي سیټ اپ دی، په سیکیورټي سیټ اپ کې تاسې دا کنټرولولی شئ چې کومه دروازه دې دننه مو خلاصه وي او کومه دې د باندې خلاصه وي. په کوم وخت چې موږ غواړو چې د خپل کمپیوټر سکیور کو او نه غواړو چې څوک یې هک کړي، موږ اکثره هغه دروازې بندو پر کوم باندې چې موږ یو پروسس ورې نه شروع، او که هغه دروازې چې بندې شي ولې که څوک راسي هغه دروازه خلاصوي، بیا نو خو دا دی لکه طبعا لکه یو کور ته، هغه کور ته بیا څوک داخلیږي نو هغه مشکل سکیورټي مشکل جوړیږي. هم دغه رقم د دننه د خوا هم کوم وخت چې تاسې یو سرور چالانده کړئ ټولو پورټونه دننه به تاسې ته خلاص وي، خو بعضې وخت که دا سیسټم غواړي چې څوک سکیور کړي بیا هغه هم دا نور دروازې بندوي او هغه پورټونه یوازې خلاصوي په کوم باندې چې یو پروسس ورې انتظار یې او هغه غواړي د هغه سره موږ غواړو چې د هغه سره انټراکشن وکړو یا د هغه سره تماس ونیسو. نو که موږ یو پروسس پر ایکسټرنل نیټورک چالانده کوو شروع کوو، بیا به موږ چې کوم وخت دا پروسس شروع کوو موږ کوم آی پی اډرس جوړ کوو هغه به 0.0.0.0 ورکوو. هغه معنا دا ده که فرض مثال یو پروسس موږ شروع کوو چې پر ایکسټرنل نیټورک باندې او غواړو چې هغه پر پورټ 80 باندې انتظار وکړي، نو موږ دغه دا د نیټورک آی ډي ورکوو او دغه د پورټ آی ډي ورکوو. نو بیا که د باندې څوک راسي دغه آی پی اډرس د کمپیوټر ټایپ کې او پورټ 80 وي، بیا نو هغه راځي دغه اپلیکیشن بیا هغه ته جواب ورکوي. که تاسو د هغه اپلیکیشن سره انټراکشن کولی شئ هغه مخته ځي. نو لکه موږ چې وګورو دا ټوله ویب سایټونه چې دي لکه یوټیوب یو اپلیکیشن دی کوم چې پر موږ HTTPS استعمالو، د هغه پورټ نمبر دغه دی 443. نو کوم وخت چې موږ غواړو چې یوټیوب ته ولاړ شو موږ youtube.com ټایپ کوو، DNS سرور چې دی هغه موږ ته د یوټیوب د سرور آی پی اډرس راکوي، بیا نو زموږ براوزر چې دی هغه یو ریکویسټ ور استوي و هغه سرور ته کوم چې د سرور پر 443 باندې هغه ریکویسټ اخلي یا ریسیو کوي، هغه چې دا ریکویسټ ریسیو کوي بیا په جواب کې دوی بیرته زموږ براوزر ته هغه کوم پیج چې موږ غوښتی دی چې موږ دغه پیج راکا یا دغه ویډیو راکا هغه معلومات بیا دی بیرته زموږ براوزر ته راسي، بیا زموږ براوزر هغه بیرته پارس کوي موږ ته راښکاره کوي په HTML جواب راځي، HTML کروم بیرته پارس کوي او موږ ته راښکاره کوي دا رقم موږ د
ویب سایټ کتلای شو. په دا ریکویسټ کې چې شي یو دای چې د سندر اډرس یې کوم وخت چې زه ریکویسټ کوم د خپل کمپیوټر څخه زما د آی پی اډرس هم لیکل کېږي لکه یو خط چې دی یو سندر اډرس یو د ریسیور اډرس نو بیا کوم وخت چې د یوټیوب سرور موږ ته هغه ریکویسټ راستي زموږ کمپیوټر ته نو هغه ته د اډرس ور معلوم چې چا کوم کمپیوټر ته زه دا ریکویسټ ور واستوم نو دا یو ډېر مهم کانسپټ دی. د دې به زه یو ډیمو تاسو ته درکړم. ما یو کوچنی فلاسک اپلیکیشن لیکلی دی کوم چې د اوپن ای پی آی سره تماس نیسي. تاسو ورې سوال کوئ هغه یو ریکویسټ استئ د هغه څه بیا موږ ته جواب راځي. نو دا اپلیکیشن چې دی دا به زه پر لوکل نیټورک باندې پر یو پورټ باندې رن کوم نو بیا به هغه سره موږ وینو چې موږ تماس څنګه ورسره کېږي. نو زه به دا اپلیکیشن تاسو ته ښکاره کړم. دا یو اپلیکیشن دی کوم چې ما پایتن کې لیکل شوی دی app.py. نو زه غواړم فلاسک اپلیکیشن دی که زه غواړم چې دا رن کړم زه ورته وایم کمانډ ټایپ کوم په ټرمینل کې چې فلاسک رن. تاسو وګورئ چې دلته ماته ولیکل شوله چې running on HTTP 127.0.0.1 او پورټ چې دی 15,000 دی. نو دا معنا دا ده چې کوم دلته راسو چې دا پر لوکل نیټورک باندې دی او پر دغه پورټ باندې دی. نو اوس که زه غواړم چې د دغه اپلیکیشن سره تماس ونیسم زه به ځم براوزر ته خپل کروم براوزر ته ورې به دغه اډرس زه ټایپ کوم نو بیا به د اپلیکیشن ماته جواب راکوي. نو که زه دا کاپي کړم او راسم دلته د کروم براوزر ته او ګورئ دا اپلیکیشن موږ ته جواب راکوي. که تاسې دلته دا لاګس ته وګورئ دلته ګیټ ریکویسټ ورلی دوی دغه معلومات موږ ته راواستوي. نو اوس به راسو دلته فرض مثال که زه ولیکم چې پشتو یو جواب راکوي موږ ته چې دا Pashto is an Eastern Iranian language spoken primarily in Afghanistan and Pakistan. نو دا مثال دا دی که تاسې دلته د اډرس وګورئ 127.0.0 او 5000 دا پروګرام چې ما دا کوم اپلیکیشن چې ما لیکلی دی دا زما په کمپیوټر کې دننه پر پورټ 15,000 باندې انتظار کوي زما و ریکویسټ ته. کوم وخت چې زه یو ریکویسټ ور واستوم دی بیا هغه ریکویسټ خپل د پروګرام مطابق هغه پروسس کوي بیا ماته بیرته جواب راستوي. نو دا چې دی پر لوکل نیټورک باندې دی. او که زه غواړم چې دا په ایکسټرنل نیټورک باندې رن کړم بیا به زه د 127.0.0.1 پر ځای به لیکم 0.0.0.0 او کوم وخت چې د باندې ولې ټول ریکویسټونه HTTP همیشه و پورټ 80 ته ورځي بیا به زه دا پر پورټ 80 رن کوم د 5000 پر ځای باندې ولیکم چې د پروتوکول پورټ دی. نو دا رقم د پروګرامونه داسې څه شي کېږي. نو په دا ویډیو کې موږ زده کړله چې یو پروسس چې دی هغه یو پروګرام دی کوم چې موږ په خپل کمپیوټر کې شروع کوو او دا پروسس چې دی یا به پر لوکل نیټورک باندې یا پر ایکسټرنل نیټورک باندې. لوکل نیټورک باندې که موږ غواړو چې یو پروسس شروع کړو هغه آی پی اډرس دی 127.0.0.1 او پورټ داسې دی لکه یو دروازه په کمپیوټر کې چیرې چې لکه یو څوک چې انتظار کوي او تاسې هغه ته یو ورځئ یا دروازه ورته کوئ ورته وایئ چې ماته زما دا کار راوکړه هغه کار کوي بیرته تاسو ته جواب درکوي. پورټ دغسې یو کانسپټ دی چې تاسو په ذهن کې ساتلی شئ. نو په کمپیوټر کې مختلف پورټونه دي را پورټو باندې مختلف اپلیکیشنونه شي پر مختلف پورټو باندې انتظار کوي تاسې د هغو ته چې پر هغه پورټ باندې ریکویسټ واستوي هغه تاسو ته جواب راستوي. نو دا یو کوچنی لنډه ویډیو وه ما غوښتل چې دا کانسپټ تاسو ته تشریح کړم. نو خدای دې وکړي چې تاسې په پوه سوي یاست
که کم بل سوال کوم شی ما سم نه تشریح کړی تاسو ماته په کامنټ کې ولیکئ زه به ان شاء الله کوشش کوم چې تاسو سوال ته جواب درکړم که تاسو دا ویډیو خوښه شوی یا تاسو کوم مشوره لرئ یا کوم بل داسې یو مفهوم چې په هغه باندې تاسو نه پوهیږئ او تاسو غواړئ چې زه په هغه باره کې ویډیو جوړ کړم تاسو په کامنټس کې ولیکئ او دا ویډیو لایک کړئ او شیر یې کړئ او چینل سبسکرایب کړئ ستاسو ډېره مننه د خدای په امان السلام علیکم